داغه فتنه د خوارجو چې د دې مذهب دادی مرتکب د کبیره کافر بولی چې د دې سره بیعت نه لري هغه کافر بولی. ابو بکر څخه پوښتنه وسوله بغدادي سره چې ته د جنګ وروسته د مسلمانانو سره خو د یهودو نصارا وای نه اول دواره به زه مرتدینو سره جنګېږم بیا به د کافرانو سره. مرتدین یې څوک شول؟ د ټولې دنیا مسلمانان یې مرتدین بلل. اول زما جنګ به د دې سره وي او دا د الله د رسول د خبرې مستاک دي. یقتلون اهل الاسلام ویدعون اهل الاوثان. مسلمانان به وژني کافرانو ته به څه نه وایي. همدغه زمانه ده اوس ګرد دنیا کفر نیولې ده. په ټوله دنیا کښې یوازنی نظام چې اسلامي نظام دی هغه د افغانستان نظام دی. دوی د افغانستان مسلمانانو ته مخه کړې او د افغانستان په مسلمانانو کښې هغه ښه خلک چې هغه شیوخ دي علما دي د هغو شهادت ته یې مخه کړې ده. نو د الله د رسول مصداق دي. دلته داسې هم پېښه شوې ده د علماو د تاریخ معلوم دی. حضرت علی صاحب مبارک چې دې سره خبرې وکړې حیاتان یې ورواستول را دعوت یې کړه. بعضې اسلام ته راغله بعضې په رابغوت باندې پاره شوه. خو چې جنګ ورسره شروع شو په جنګ کښې په لږ وخت کښې ختم کړله. کلمه به یې ویله در دا ژبه به یې ونیوئ ژبه به یې ځینې پرې کړه چې دا کلمه په وایه د هغه ژبه چې د سبقې کوم نو د خارجانو شي. خو کله چې ضعیفه شوه بیا ظالمانو دا تکتیک شروع کړي. حضرت علی صاحب حضرت معاویه صاحب نور مشران د دې د شهادت پلان یې بستا کړي. په دې کښې حضرت معاویه صاحب الله پاک ځینې وساتي حضرت علی صاحب باندې کامیابه شو هغه یې شهید کړي. د بغداد په دا لوی مسجد جامع کې سهار لمانځه ته را روان دي. دا ظالم د عایشه یې هلته په دروازه کښې پروت دي. مخکې به یې شل لمونځونه هم کوله تلاوتونه هم کوله لکه پیغمبر علیه السلام چې وایي چې د دغه هغه حرقوسه یاد کړي چې نبی علیه السلام مبارک ته یې وویل دا یاد کریمه یې تفسیر کړي ومنهم من یلمزک فی الصدقات.